حج د اسلام بنیادی رکن دی او اهم فرض دی. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمای چاچې د بیت الله شریف حج کو او پوچی خبرې و نکړي گناهونه و نکړل د احرام د پابندو خیال او ساتلو بے دبی و نکللا دا سڑے دا گناہونو ندا سے پاک راوا پس کی لکا اس چی دا مور نا پیداش. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی دا قبول شوی حج بلا بدل نشت سیوا دا جنتنا والحج المبرور ليس له جزاء الا الجنه. په دې وجه د حج کوونکي لپاره هغه مسلمان بنده چې د الله د کور زیارت ته تللی وي رب العالمین پرې ډېر لوی رحم کړی دی. دا ډېره لویه د سعادت خبره ده. د سنن ابن ماجه په یو روایت کې راغلی دی چې دا حجاج او معتمرین دا اللہ ملمانه دی. کم خلق چې دا اللہ کور تا تلی حج دا پارا عمره تا تلی دی تا دا اللہ پاک ملمانه ویلیش نو دی با دا خپل وخت ډیر خیال ساتی او دا احرام دا پابندو بم خیال ساتی. فضل خبرونا بازارونو کی گردیدلونا بد نظرینا بدر ځان محتاط ساتي او د حج کوم اعمال دی تلبیه دا عرفات کې ودریدل دي طوافونه دي صفا مروه وغیرہ د حج او د عمره کوم اعمال دي دا غي بدر زیات اهتمام کوي او اهتمام ادارې چې اولی خیز دکی او د عمل نمخ کی دا کار د کور نمخ کی پوی خلکو نه بیا ځان پوی کی چې دې کار تر روان یو دا بسنګ کو ورمه د جمراتو د شیطانانو زی ویشتل عوام چې وته شیطانان ویشتل دا بسنګ کو وقوف عرفه چې کلو شي ذکر پکار دی دعاګانې پکار دی س طریقه پکار ده په طواف کې وغیرہ. ځکه د حج دا نعمت دا ډیر عظیم نعمت دی. الشیخ المحدث مولانا عبدالحق دهلوی رحمه الله تفسیر حقانی کې لیکلی دی چې کم بنده حج لذی نو دے د خپل ایمان ثبوت الله پاک ته وړاندې کوي دا عظیم نعمت دی. او الله تا انسان نشی نزدې کېدی او الله تعالی تا انسان نشی رسېدی تر څو پورې چې دا ټول ماسی والله پریخی دی. د زړه نه چې ماسی والله وستې نه وي د الله وصال او د الله تعلق دا نشی راتلی. د دې مقصد حاصلولو لپاره به مخکنی امتونه غرونو ته تلل بیابان او دشتو ته تلل چې تفرد حاصل شي الله تعرف ته یوازواله حاصل شي انفراد حاصل شي او الله پاک سره مینه پیدا شي چې څوک نوینم نسوک اورم او ز الله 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 ویم زړه کې به خپل د خدای محبت راشي. زمونږ شریعت جامع دی او د اعتدال والا دی. د هغه رهبانیت قائم مقام د حج ګرځولې دی. دا د دې امت رهبانیت ته جامع وباسي ځان نه کپړې توکید کفن غوندي کور پاتې شي کاروبار پاتې شي بچی پاتې شي سرتور سری او ګنڈل لباس نه چي داسې پیزار نه پخ پوکي چې خپ پټي
او وی لبیک اللهم لبیک لبیک تلبیہ ډیره ضروری ده یا الله تا ته حاضر یم ستا کور ته حاضر یم الله پاک دې مونږ تاسو ته بار بار دا نعمت نصیب نو حج د دې امت رهبانیت ته مسائل خو بار بار ما ویلي دي تاسو اوریدلی آداب ډیر ضروری دي په هر عمل کې دیو جنا عالمان وای چې چا کې ادب نه نه د دنیا مته او اخرت به مته وای د جمعات ادب نه د قران ادب نه د بیت الله ادب نه د احرام د آداب او خیال ساتل نه د حاجی صاحب د عمره کوونکی احترام نه د مشر احترام نه د عالم احترام نه چا کې نه د سړی به بدبخت وي از خدا خواهیم توفیقی ادب بے ادب محروم گش از فضل رب دا اللہ نا توفیق دا ادب وارو بے ادب خلق دا اللہ دا رحم نا دا اللہ دا فضل نا محروم ای دی وجہ نا اخیار خلق وی وی بے ادب چی پکور کی پیدا شی یا پا معاشرہ کی پیدا شی دا دی مثال دا اور بلون کی دی پا دی معاشرہ بانے اور بلی دا بخوری گی دا بیده بیده نو دا بزان یوازی نسیزی بلکه عالم بمسیزی و عالم با نسیزی بلکه زان بمسیزی بارحال نو دا دی ورزو دیر آداب دی موبایل کی با احتیاط کی دا نظر با احتیاط کی بازار کی بی ضرورت گردیدو کی با احتیاط کی او زړه باندې خالص د الله د پاره ای چې زړه الله کور ته د الله د رضا د پاره راغلی تجارت د پاره نیم راغلی بل کار ل نیم راغلی نیت او عزم باندې د الله رضا وی او دا سبق به هر وخت عزت او نفس ته وړاندې کې او دا رنګي ډېر شوشابم نکي ډېر خرچېبم نکي فخر او مباحات بم نکی او بی ضرورتا پا گاڑی کی مگردہ کوشش کوا چی او کار پیدا کولیش جی پیدا اوکی اک معذوری بڑاوی ضعیفی ادھے پس واللہی کیوں کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی جابر رضی اللہ عنہ حدیث دے بخاری شریف کی سنن ابن ماجہ کی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ان اللہ عز و جل یباہی بالحاج بے شک اللہ تعالیٰ پا حاجیانو باندے فخر کئی دے فرشتو پوڑا دے فیقول انظروا الى عبادی اے فرشتو زمادی بندگانو تو گو رہی اتونی شعصا غبرا من کل فج عمیق ما تراغلی دی ببر سری گد آلود دوڑا پی پرتدا ویختی گد ورد دی دا دنیا دا مختلف گوٹون را جمع شوی گواشی انی قد غفرت لهم چی ما دی طول او بخل سبحان بخاری کتاب الحج کی حدیث دی الله د بخفرت اعلان کوي او فرشتي په گواه کوي نو الله تعالی د خپل کور ته ډېر وی عظمت ورکړي او دا د عبادتو لپاره مقصد دی پر مونږ کو مقابله ته مخ کو اذان کو جنازه کو ذبح کو نور خکارونه کو قبله ته مخ کو او د دې غیر چاپیر زمکه ته حرم ویلې دي دا د بیت الله د تعظیم د وجه او د میدان عرفات د گویا چې د سهم دی اداي انګل دی د الله د کور سبحان الله شرعاً ودا دی لوی احترام لې بیت الله شریف په هر فعل د حج کې دی لوی عبرت ته خو کوڅو کو ته سوچ سړی ځان سره خرچه وړي
دی کې آخرت سفر دی مخې دی دی په سفر روان دی د آخرت سفر تجهیز ان سر دی سوړی دی سدي تیار کړی دی کفن دیو د مړی دی لري د معتمر او د حاجیم دی وی جامع او باسی ځان نه کفن په شانتی سپین ساده رته کی د مرده ټوپه په سر نه پټکې نه په سر د معتمر او د حاجیم داسي اغه د کور اوزی وطن ته پاتې شي کله ته پاتې شي د حاجینه مناسب او لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لك لبیک ان الحمد والنعمه والملك لك دا ناری وای نو احتیاط پکار دی کوشش پکار دی چې زمونږ ضایع نشي اعمال وخت ضایع نشي مال ضایع نشي ضایع کیږي پریا باندې په حرام مال باندې په سمعت باندې چې خلک وایي چې دا خو حج نه ملا یو سړی وکړه بار ملک ته مزدوري راتلی و دی سعودي ملک ته درې څلور کاله بعد راغو دا په محله کې چې کوم دکاندار و هغه له ورغې ورځ دو بعد ورته وی زما کاته رو بس هغه وایي ده خو ټیک ته چې قرضونه یاره نوړي دي خو ځه څه خو به اوس پیلو شي د ډېر وخت کاته کې خو بس روزي وایي زما هغه نوم پکې راواړو چې راواړو وایي دې سره ولیکه چې حاجی فلانې ما ګورې حجب کړی دی سیم ورنه کرنو رو پیسی میسی صرف دیر پاره پی کاترا رشت دا یاد ساتی اخلاص اول اللہیت دیر ضروری دی اللہ پاک جی مو اتا سوٹولا تا پا هر عمل کی نصیب کم سڑے چی پخپلو اعمالو کی نیت صحیح نہیں اخلاص نہیں دا دی سڑی دا سی مثال دی لکه یو سړی لوی سفر ته روان دی او ځان سره لک شانتی تو عام پخکړی واغست او سفر ډېر اوږد دی نو دی چې لږ وړاندې لاړ شي دا خوراک به اوس خاکیږي که به نه څخاکیږي د دې سفر دپاره دا خرچه نه وه په کار دا د نږدې سفر کار د اوږد سفر دپاره جدا تیارې داسې په دنیا کې امکان اوچ خوراک خلک ځان سره لري به په وخت ضرورت کې تیارې د آخرت سفر د پاره اعمال ایمان توحید او سنت اخلاق معاشرت دین هغه باندې بت سمسوري برابر به اکدا نه داسې خیالات دی سوچ دی او فکر دی په وخت د ضرورت کې لکه څنګه چې د دې طعام والا سړی به بیا به خرچوي به خوراک او به وبو وي دا شانتي د ریا د اعمال والا او د به اخلاص عمل والا په آخرت کې به سرمایي وي نعوذ بالله اکل چې ته د وطن نه اوتلې او صحرا زه ته ورلې غرونه دي دشت دشت دي لق و دق صحرا دل ته ځان ته د دنیا نه وتل را یاد ک چې داسې ویل او مرګ سره اوزم او قیامت به وي او نور احوال به وي زما د اعمالو محاسبه وي کله جامع لري کې احرام تړي نو کفن مخې ته کا دا الله جل جلاله بوډان مخامخ کېدل زان تر یاد کا کله چې تلبیه و نو دا ذهن کرا والا چې ما دا الله حکم پورا کړ الله پاک چې کوم فریضه را لګره و د خپل وس مطابق دا بنده حاضر دی امید ساته چې الله و مې حج قبلې او يرم ساته چې اسنه قبول نشي ما یو زل خپل استاد محترم شیخ الحدیث مولانا محمد حسن جان شهید رحمت الله علیه نے تپوس اتا سون حجونه کړی حضرت رحم الله فرمایل وک قبول یوم ډیر دی او ک قبول نه نو د بنگړو بار دی سوار لس حجونه کړی حضرت شیخ سیو رحم الله نو
قبولیت با پہر عمل کی سوچ کے ساتھی او کل چه حرم تا داخل شی ذہن کی دارا والا تم کی دارا والا چه دا سبا پا امن کی یوزل دا عذاب نزگر زم انشاءاللہ ومن دخلہو کانا آمینا سوک چه حرم تا داخل چه دے با پا امن وی دا تصور کوا چه رب العالمین با میں دخپل و عذابون نو پا امن کی گردی او دا یرا کوا چه اسنا کور تا نزدیم و ذات دا اللہ تا نزدینیم دا اللہ کور تا خورالم جی دا اللہ سر تعلق شتا و کنشتا او دا یرا پاتی دا ولیکن امید با پزان غالب ساتی او تم با غالب ساتی ذکر دا اللہ سخا دیر دا دا اللہ رحم و کرم دیر دے الحمدللہ او بل دا چی تو دا اللہ در تراغلے دا اللہ کور تراغلے اللہ دیر غیرتی بادشاہ دے نو تو اللہ نا پنا غواڑے و پا اللہ سر پنا نیسی او اللہ تا فریاد کے او دا اللہ کور تراغلے نو اللہ دا چا درخواست نرد کی الحمدللہ بیت اللہ شریف بانی نظر پریوتو پزڑ کے بعد احق عظمت نور مراولی دا عظیم الشان کور دے او دا اللہ شکر بو بسی چی الحمدللہ پدی لکنو گروڑنو بندگانو کی اللہ ستا انتخابو کر او زمان انتخابو کر الحمدللہ او پدی دمرلویو خلقو کی ترا وستیشوی سبحان اللہ تواف کے ذہن تراول جدہ یو عظیم عمل لے لوی کار لے ذکر دا منز دے او دوران دا تواف کی حجر اسود ترہ برابر شوی نو ددی مثال دا اللہ سر بیعت تے سبحان اللہ استلام بکے مثال دا اللہ سر لوز و وعدہ دا جی اللہ ستا حقیقی بندگی بکم الحمدللہ ستا اطاعت بکم الشیخ عبد الرحمن المقدسی رحمت اللہ لکل امام غزالی رحمت اللہ لکل امام غزالی رحمہ اللہ احیاء العلوم کی لکلی الشیخ عبد الرحمن مقدسی رحمہ اللہ منہاج القاصدین کی لکلی زان سر دا سبق پوخ کچی دا اللہ سر وفاداری کو دا اللہ سر چی کمال کم لوز ماو کو پدی با استقامت اختیارون او کل چی مکمل او شوا او میزا برحمت ترا نزدی شوی دا احرام نفارق وقتونو کی دی دا خانہ کعبی غلاف سر تونی ہو تصورو کا چه زد اخپلی گناہ بخنه وارم دا اللہ ازار اعتراف کوم پیمانتیا اوڑان دیکوم اللہ تا دیو جنا بعض سالکان ویلی دی سطور بیت کنیل الامن منک وقد علقتها مستجیرن ایوہ الباری وما اظنك لما ان علقت بها وما اظنك لما ان علقت بها خوفا من النار تدنيني من النار وها انا جار بيت انت قلت لنا حجوا اليه وقد اوصيت بالجاري يا الله استاذ كور دا پردي دا دا امن ملاوی دلی او ذرا غلیم خدای امن دا عذاب نوانو او یا اللہ گمان نکو ما دا دی خبری پتا باندی چیزستا کور تراشم و بیامت مال عذاب راکے زستا کور تا نزدیشم و تاو ما عذاب تا نزدی کے نا زستا گواندیم یا اللہ او تا مونگتا پا دین کی ویلی دی چلی بیت اللہ حج ہو گئی او تا دا گاونڈی دا حق تاکید کرے صوفیان وئی صفا مروہ کی چھ منڈا وئی ندا دا سے اگنا
لکه د میزان دو چابړي د تلی د نیکو دو چابړي او د دې په مېز کې منډه وهل اتګ را تک میدان محشر کې منډه وهل مثال دی تګ را تک په میدان د محشر یاد یو غلام د خپل مولا کور ته بار بار راتلل تګ را تک نو د خپل خلوص اظهار کوا الله تعالی تا الله خبردار ذات دی و ظاهری اندامونم په خلوص باندې مزین کا الله نه پټ نه دی او باطن دې په خلوص مزین دی دې لپاره چې الله مزید رحم وکي او حاجات دنیوي دینی لري پوره میدان عرفات کې ودرې دي تبال تډیر رشوی نه مختلف چغی وای مختلف جبی وای مختلف رنگونه وای نو دا د قیامت یو منظر دی یو نمونه ده لکه د قیامت په ورځ میدان محشر کې او مختلف امتونه مختلف انسانان را جمعی او الله ته بجاړي او فریاد وکړي ار کله چې رمې د جمراتو کې د شیطانانو زیولی ننیت داو کچی دا اللہ حکم دے زمان پا دین کی زاغہ پورکون زبت نگیخ کارکون او صرف دا اللہ اطاعت او دا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سنت یہ گنم نزکے کون دا نفس دے کی سیسا نشت کرچی دا حج دا عمال نفارغ شوی او مدینی منوری ترہ دے او مدینه منوره دی ولیدلا نو درود شریف محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وای اللهم صل علی سید الخلق محمد و آله و سلم او دا ذهن کې راوالا چې دا هغه خار دی چې الله د خپل پیغمبر مبارک د پاره خوښ کړ او دا هغه دی نه دې طرف ته راوستو هجرت ای پیو او په دې کې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک روزه الله خو حکړه اجازه دې کې دې لپاره د تدفین عمل مخه تراوي بیا ذهن تراولا چې دا هغه وطن دی دا هغه ځمکه ده چې په دې باندې مبارک قدمونه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خو دې شي ته څومره ادب وکول شي تاکي به څومره عاجزي وي دا ټول خط پکا انتها د ادب کا انتها د عاجزی کا او کله چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم روزی مبارکی توڑان دی شي نو خپل متوجی کا او زړه کې بار بار د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم عظمت او لویوالی چې د الله عظیم الشان کامل بشر بنده دی او څومره لوی عزت الله ورکړي دی اسمر خپل شکل الله ورکړي زما عالی شان پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا سلام وکا او درود شریف پیش کا صلوات و سلام علیک یا رسول الله مواجهه شریف ته مخامخ شا سترګي بخکته کی لاس بس سر نه جنگي لاس با جنگلو ته نه وړي شونډي په جنگلو نه لګي په ادب په ولاړي دکی بنوهي چغی بنوئے شور بنکے پا اودس کی بھئی پا بہتر دارا معطر بھئی کلام بلے نشی چی اودس کی او درود و سلام بھئی الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ دارنگی دا وقت صدیق رضی اللہ عنہ دا عمر فاروق رضی اللہ عنہ دا مزار اقدس سلام بھئی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا آغاز ہے کہ طلب د شفاعت او کا استشفاء یا رسول الله زستا سو زیارت تراغلی تاسو قیامت کې زما شفاعت وکړي زغواړم د الله نستا د مبارک او سنت او تابعداري او استاد دین خدمت الصلاه والسلام علیک یا رسول الله دا په هغه ځای کې چې چا د درود او سلام نویلی
دا غید طرف نیم پیش کا الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ دا شاکر اللہ دا طرف دا بسم رخیوی چتاسو دا اللہ بندگان زمون گنانگار درود و سلام پروزہ متحر دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیش کا دارنگی دا نور خپل و ملگر و دوستان او درون و خویان گو اللہ پاک دی مونگو تاسو تا د حج او د عمرې نعمت بار بار نصیب کړي او الله پاک موږ دې بیا د بینو ساتي واخر دعوانا الحمدلله.